السلام عليكم زيشان ديك وعليكم السلام يا او یار دا مخه وچ کم نه پخوا پخوا باندې ودی حکومت سپری کول اجازه نه د مچ بری یاچی بالکل راګه سره وچ کم نه دا مچر او دا دغه چې کم دی دا څه وته وای ماشو دا سب مکمل تور ختم شو نو خلکو بډیر خو په آرام سره کول بالکل سہولت به دې ځا سہولت په یاره دا وس پته نه لګی چې د حکومت تاسو پرې ولې بند کړی ولې نه کوي یاره نن سبا هر ځای کې چې کم نه نو هر چا شیشې لګولې دي او یو پی سي لګولې دي جنریټر لګولې دي او د هر سړي تر چې کم لینو جنریټر دی یو پی اس دی او ته پر دې کور کې ناشې ما قسم نه زما خو چې کم لینو دغه هم وسنه کېږي بالکل کرایه نه دغه کرایه وسنه کېږي چې درګې ته لاړ شم او دانه جانې خپله کرایه راسره هم نه بچت کېږي بالکل دریم دومره مهنګایي دی څو هغه د چا خبره محسنه وایي غریب تباه دی وایي بالکل او دا خبره دی حقیقت دی یار کنه حقیقت دی چې غریب تباه دی وایي ټول عمر به تباهي او تباه وایي بس غریب سړي مثال د غلامي نه چې غلامي بس او دا پردي مزدوري کوي او پردي مزدوري او د قانې او سو سو لړل تپل کوي بس ایشان هغه یو ټپه ده د بې ارزې کچکوله مات شي د بې ارزې کچکوله مات شي چې در په در دې ګرځوم ګړه راځي نه بس محسن صاحب زمونږ غریبانان دې الله پاک رحم وکړي یار آمین آمین No, estamos en la red de regalos y de fútbol de puta.